په زرګونه مهاجر غربي اروپا ته د تګ په هیله د شرقي اروپا په بیلابیلو هیوادونو او په تیره هنګري او سربستان کې دیره دي. که څه هم ځایي چارواکو ګاونډي هیوادونو ته د دوی مخه ډپ کړې ده، خو بیا هم ځینې افغان ځوانان هڅه کوي چې له دغو موانعو څخه واوړي او د اروپا پیاوړي هیوادونو ته ځان ورسوي. 14 کلن نامه لالای خپلې هڅې داسې بیانوي: ما تقریبا 15 ځلې له سرحده تیرېدو هڅه وکړه او هر ځل د پولیسو لخوا نیول شوی او ما سره یې جنګ کړی. ما له خپلو دوستانو سره هڅه کړې ده، کله 4، 8 او کله 12 تنه به وو. کله به یې چې ونیولو نو موږ ته به یې ښکنځل کول. د ښکنځلو په وخت کې به یې خندل، ډېره دردونکې ده. موږ نه به یې موبایل واخیست او مات نه یې کړ. ډېر لږ خلک چې شمېر یې په اونۍ کې 500 تنو ته رسېږي او د مسؤلینو لخوا یې د پناه غوښتنې درخواست منل شوی وي، په قانوني ډول هنګري ته تېرېدای شي. 19 کلن افغان کډوال احمد زبیر وایي هغه د خپلې کورنۍ سره د سرحد دروازې ته تللی و. کورنۍ یې تېره شپه خدای رد شو. I have planned to cross from Croatia border. زه نیت لرم چې د قاچاقبر په مرسته د کرویشیا له سرحد نه سلوانیا ته او له هغه ځایه ایټالیا ته لاړ شم. اوس زه یو تن قاچاقبر ته منتظر یم. زه فکر کوم هغه ښه سړی ده. ما اورېدلي چې ډېرې کورنۍ یې له سرحد نه اخوا تېرې کړې دي. 2 ورځې مخکې مې د قاچاقبر سره خبرې وکړې. هغه وویل انتظار وباسه. د ډېرو نورو مهاجرو لپاره د کډوالو د نړیوالې ورځې نه مخکې پلان د پخوا په څیر دی چې د پټو او غیر قانوني لارو څخه له سرحد نه واوړي او هغه هیوادونو ته ځان ورسوي چې د رسېدو لپاره یې خپل کور، کلی او شتمني پریښې ده. خو 24 کلن افغان کډوال له دې تګ راتګ نه ستړی شوی او غواړي په سربستان کې پاتې شي. زه 5 میاشتې مخکې سربستان ته راغلم. تر دې مخکې 1 میاشتې مې په هنګري کې تېرې کړې وې. له هنګري څخه بېرته دلته راولېږل شوم. نیت لرم چې همدلته سربستان کې په قانوني ډول پاتې شم. هنګري د اروپایي اتحادیې غړی هیواد دی او کله چې په 2015 میلادي کال کې په اروپا کې د کډوالو د ورتګ بحران پیل شو او په سلګونه خلک له دې لارې څخه اروپایي هیوادونو ته ورغلل، د کډوالو د راتګ لویه دروازه بلل کېږي. د هنګري د صدر اعظم ویکتور اوبان حکومت سرحدي موانعوې جوړې کړې او نوي قوانین یې تصویب کړل او اروپایي اتحادیه د ترکیې سره په موافقې چې کډوال بېرته هغه هیواد ته ولیږي، اروپا ته د کډوالو شمیر کم کړ. برېښنا عمرخیل، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.